که چیرې کوم وخت تاسو مثال په ډول د یو ویډیو لپاره یا داسې کوم څه براډکاسټینګ لپاره مختلف ډایلاګونه څه به کړي وي ریکارډ کړي وي په مختلف وختو کې یعنې د څو ورځو په جریان کې مو مختلف ډایلاګونه ریکارډ کړي وي کیدای شي یو ډایلاګ والیم ډېر کښته وي کیدای شي یو ډایلاګ مو ډېر په زور ریکارډ کړی وي کیدای شي ځینې کلیپونه مو بیا مثال په ډول ډېر کښته ریکارډ کړي ځینې په زوره خو د هر یو والیم مثال لنډ دا چې د هر یو والیم څه شوي سره فرق ولري مختلف وي نو د دې لپاره باید تاسو څه وکړئ چې باید چې کوم وخت دا اواز تاسو خپروئ براډکاسټ کوئ یا هم د ویډیو لپاره نو باید د ټولو والیم په یوه اندازه داسې نه چې یوه د پورته یوه د کښته وي نو د دې لپاره باید تاسو څه وکړئ نو Adobe Audition CC دا یو نوی افیکټ یا نوی آپشن یې رامنځته کړی هغه دا چې د مختلفو کلیپونو کولی شي چې په یو وخت کې د ټول اواز یو شی کوي صحیح شو مثال تاسو اوس ښه پام وکړئ دلته دغه کوم کلیپ چې ما راخلاص کړی دی سټیریو چینل لیفټ رایټ دی وګوره د دې امپلیټیوډ اندازه څو ده منفي شپږ ډیسیبلز ده یا ډي بي ده دا ډي بي څه معنا د ډیسیبلز په معنا دی دا د امپلیټیوډ اندازه ده صحیح شو د فریکونسي اندازه چې ده هغه هارتز چې موږ ورته وایو صحیح شو ایچ زید خو د امپلیټیوډ د بیا چې ده ډي بي ده یعنې ډیسیبلز ورته وایي چې اوس په ټولو منفي عدد سره شروع کېږي څومره چې منفي عدد کمیږي هغومره به د دې والیم څه شي پورته کېږي امپلیټیوډ یې څه به کېږي پورته کېږي نو اوس وګورئ دی منفي شپږ دی تر ټولو لوړ نقطه امپلیټیوډ دی اوس که چیرې زه راسم دلته کوم بل په یو فارم کې که چیرې زه راسم کوم بل دغه راخلاص کړم یو کلیپ راخلاص کړم وګورئ د دې والیم یې تر ټولو زیات دی دا وګورئ بیخي صفر ته رسېدلی 0 ډي بي دی یعنې ډېر پورته دی د را بل څو چنده پورته دی د دې والیم نو اوس که زه وغواړم چې دا دواړه په یوه اندازه کم سره د مثال ډول باید څه وکړم باید منفي شپږ کم باید دواړه په یوه اندازه باید راسي نو څه کوم نو راسي دلته وینډو منیو ته او دلته څه پیدا کړئ میچ لاودنس یا الټ F5 یې شارټ کټ نو اوس وګورئ میچ لاودنس فاینل دلته اضافه شو در سره مخکې سوی وایي ډراګ اینډ ډراپ سپورټ میډیا فایلز نو اوس څه کوم که چیرې ستاسو سره هر څومره ډایلاګونه وي یا کلیپونه وي هغه راواخلئ ټوله دلته ورته راوړئ نو اوس په دې فینال کې چې دا م راوړل او هلته نه مخکې دلته چې دي اټ فایلز دا خو موږ د دې لارې څه کلیپ راوړ کولی شو د دې لارې څه کوم کلیپ ور اضافه کړو یا ډیلیټ دی صحیح شو البته ډیلیټ نه بلکې ریموو دی یوازې فقط د فینال څخه به ایسته کوي ډیلیټوي یې نه د هارډ ډسک څخه یا ریموو آل دی ټول ایسته کول دی او د هغه نه وروسته څه شي دی انالایز آپشن دی که چیرې دا ورته ورکړي نو د دې کمانډ په وهلو سره به تاسو ته د دې کلیپو په باره کې پوره توضیحات او معلومات درکړي Adobe Audition ٹھیک شو ګورئ سکرول بټن په دې خوا سره څه به وکړئ دا دلته وګورئ ITU loudness دی ټوټل RMS دی فیک دی ټرو فیک دی وګورئ پوره معلومات د دې دواړو کلیپو په باره کې درکوي فرسیو دی لاودنس دی صحیح شو هر څومره معلومات چې وي هغه ټوله تاسو ته څه وکوي درکوي یا که چیرې دا ایکسپورټ آپشن زه ورته ورکړم دلته وګورئ د ایکسپورټ معلومات هم درته درکوي سیمپل ریټ یې درته ښیي صحیح شو همدارنګه نومونه یې درته ښیي هغه د سټوریج لوکیشن یې هم درته ښیي ټوله بیټ ریټ یې هم درته ښیي صحیح شو دا د کوم آپشن په واسطه د دې آپشن په واسطه سره یعنې انالایز کوي دا کلیپونه او هغه پوره معلومات تاسو ته درکوي او د هغه څخه وروسته بیا لرو چې میچ لاودنس که چیرې دا نه وي نو وګورئ دلته کوم څه نه معلومېږي که چیرې دا ورته ورکړئ نو دلته وګورئ یو بل څه نور هم آپشن دلته اضافه کېږي یا د دې لارې څه کولی شو چې څه وکړو بېرته یې ورک یا ښکاره کړو عینا لکه دا رقم لکه هغه د سپیکټرل ډسپلی فریکونسي د ښکاره کولو لپاره چې لرو دغه ځای دا یې هم هماغسې لري صحیح شو دغه نه وروسته وګورئ دا چې مو ورته ورکړ نو دلته یې نور آپشنونه راخلاصي اول میچ ټو نو دلته هغه سټنډرډ آپشنونه چې د میچ یعنې څه به کول یو دواړه سره نورمال کول دواړه کلیپونه په یوه اندازه کول نو د هغوی هغه سټنډرډ آپشنونه یا اندازې دلته چې ټوله شته IT دی AT SC EBR ټوټل RMS میچ ټو فایل فیک امپلیټیوډ ټرو پیک امپلیټیوډ لاودنس لیګسي پرسیوډ لاودنس مختلف آپشنونه دي د هر یو سره چې تاسو بلد یاست هغه ورته ورکړئ د مثال ور زه اوس راځم فیک امپلیټیوډ ورکوم یعنې تر ټولو هغه لوړه نقطه یې ماته مشخص کړئ یعنې څه به وکړه د دې کلیپو اندازه باید امپلیټیوډ باید په څومره اندازه سره وي هغه باید دلته ورته ورکړم مثال ور زه ورته وایم چې د منفي شپږ په اندازه دواړه کلیپونه راته جوړ کړه صحیح شو
دا چې ورته ورکړ د هغه وروسته ایکسپورټ دی. آیا غواړئ چې دا ایکسپورټ سیټینګ یې اوس ورته مشخص کړي چې کوم وخت یې غواړئ چې دا فایل نه سیو کوئ ثبتوئ نو په څه ډول چیرې غواړئ او کوم فارمټ سره. خو دا بیا هلته موږ فایل منیو کې هم لرو ایکسپورټ سیټینګ ټول هغه سیټینګونه لکه څنګه چې تاسو یو نوی اډیو فایل جوړوئ. خو زه دا اوس بیرته کینسلوم ولې ځکه چې اوس دلته اړتیا نشته ورته دی بیرته ایسته کوم. نو اوس چې مو دلته دغه لاودنس سیټینګ ورته انتخاب کړ د امپلیټیوډ د اندازه ورته انتخاب کړل نو پکار څه کوم رن پر وهمه تر څو ماته هغه ټوله کلیفونه پر دغه اندازه کې راته کوم پورته وي هغه به په دې ځای کې کشیر کوم کښته وي هغه به هم په دې اندازه کې رن پر وي. نو ټوله کلیفونه یې څه وکړه ډن. نو اوس راسي وګورئ څه وکړ منفي شپږ ته یې د دې امپلیټیوډ راوست یوازې دا نه بلکې چې هر څونه کلیفونه وي وګورئ دا یې هم څو ده کړ زه به یو څه داسې کومه چې دلته څو هغه راته معلوم شي د منفي شپږ په اندازه به ټوله کلیفونه راته راولي. صحیح شو وګورئ دا دی منفي شپږ. صحیح شو او که چیرې دی را خلاص کړم نو وګورئ دی هم هغه د منفي شپږ په اندازه سره دی. کولی شو یا ډېر کړو یا بیرته لږ کړو خو دلته نور هغه ټول اپشنونه دي هر یو سره چې تاسو بلد یاست کوم چې معلومات لري هغه ورته ورکړئ. نو دا چې شو په Adobe Audition CC کې د میچ لاودنس آپشن یا افیکټ چې د څو مختلف ډایلاګونه یا کلیفونه کولی شي په یو وخت کې ټوله په یوه اندازه سره په یاد لري چې وګورئ اوس ټول دلته ضرب علامې راغلي دا مطلب چې دا اوس تغیرات راغلل هغه سیو سوي نه دي خو زه یې نه سوم ځکه چې بیا په دغه اصلي اورجینل فایل کې بیا تغیرات راځي.